الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا ونبينا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد دير محترم او عزت مند مشرانو همزولو كشران رونو قران كريم ده الله كلام ده او ده الله تبارك وتعالى ده طرفنا ده زمكي والو ده پر يو دستور يو آيين او يو لائحة عمل ده مؤمنان بسنگ عمل كي جون بسنگ تيري ندسي بتيري سنگ چه قرآن كريم راهنمائي کري ده او ده قرآن كريم راهنمائي صرف دي حد پوري نده چس عبادات مونچ ست بندگی ویلی دا منزونا روجی حج زکاة دا دے صرف دا ندے بلکہ قرآن کریم زمون دا طول جون دا پارا یو کوڈ آپ لائف چوتا ویلے کی گی دا طول جون راہنما دے دا دنیاوی جون مونچ وطا دنیاوی جون وایو د دې دنیا دا نږدې ژوند د دې ټول کارونه اعمال د رزق ګټل د رزق خوړل پیسې حاصلول ګټه کول کاروبار کول او پیسې لګول دا ټول د دنیا معاملات دي په دې معاملاتو کې مونږ قرآن کریم راهنمایي کړې ده او د دې پوجه دین اسلام اصل دین دی چکم تا جامع دین ویلے کی گی جامع نظام حیات یو کمپریہنس یو کوڈ آف لائف چوتا ویلے کی گی اگا اسلام دے بل نشتے پا بل نظام کی پا بل دین کی دا جون دا طول و معاملات و دا مسلو حل تا نشی پیدا کولے راہنمائی نشی پیدا کولے مونگو اس جماعت ترا روانو راغلو
نم ته چل خود له دې جمعه ته ودا سي زي تر دې پوري جمعه ته دن نه چنه نوزي نو کم خپب اول دن نه کې او کم خپب رسته دن نه کې چې روزي کم خپب اول رو باس یو کم با بیا رو باس تاسو دې سوچو کې کور ته چې دن نه کې غمنو چل راته خود داسې بدن نه کېږي چې روزه منو چل راته خود له دې مور خپل بچی ته چې کله راهنمایی کوي دومره په باریک بینی سره هغه خپل بچی ته طریقې د ژوند نشي ښودلی څنګه چې الله د خپل پیغمبر په ذریعه باندې موږ ته دا ټول ژوند مکمل ډسپلی کړی دی ښودلی دا به داسې کې هیڅ کمی په کې نشته دی څه مسله ناراضي نو دې ته وایي جامع دین اصل کې چې د دین لفظ راشي دا خپله جامع دی چې کوم دین ځان ته دین وایي او هغه جامع نه وي کمپریهنسیو نه وي ټول ژوند باندې احاطه نه کوي دې ته دین نه ویلې کېږي د دې وجه نه دین صرف اسلام دی دا باقی ځان له خلکو د خپل ځان څه شی جوړ کړی دی یهودیت دی او که نصرانیت دی او که مجوسیت دی او که څه شی دی چې څه دي دا ځان له دې څه شی جوړ کړی دی څه نظامونه دي دا سوشلیزم دی او دا کمونیزم دی او دا کیپیټالیزم دی او دا ازم ازم چې څومره دي دا خلکو د ځان نه دا الله د دین په مقابله کې ځان له څه څیزونه جوړ کړي دي دا الله د دین نه د انکار ورسره بله لار نشته دوی ثابتول غواړي چې موږ د الله د دین په مقابله کې کامیاب نظام ورکولی شو ورې نه کړی شو او د دې ټول ژوند د برابرې دوه لپاره بیا اسلام راهنمایي کړې ده موږ چې مونځ کوو پنځه وخته تا ته یاد وي چې زه بنده یم حاضري ولګوه روژه نیسو په کال کې حج کوو زکات ورکوو دا ټول د دې بندګۍ د یاد دپاره او د دې بندګۍ د تیارولو دپاره دي او د دې سره هغه طریقې چې د کوم نه دا ټول ژوند برابرېږي قرآن کریم یو راهنمایي کړې ده دا آیتونه یو دوه آیتونه نبی کریم صلی الله علیه وسلم به کله چې د نکاح په مجلس کې نکاح پړاو هو د هغې خطبه به ویله نو هغه خطبه کې به دا آیتونه خامخا شامل وو درې آیتونه د قرآن کریم درې حصې چې پای کې یو داو یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سدیدا اے مومنانو د الله تقوا اختیار کئ او چې خبره کوئ نو ټیک خبره کوئ صحیح خبره کوئ په خبرو کې لګی لپټی قرآن کریم و ان تلووا او تعرضوا که تاسو جب واړوئ را واړوئ لگی لپٹی ہوا ہے او یاد حق نہ پہلو تے ہی ہو کئی حق نہ زان بچ کے چ حق خبر ہو نہ کو نو اللہ تو پتہ نہ داگی ستا سو در زرون پر ازون بارے اللہ پو ہدے حساب بد سر کی پزرون کی پٹی کمی خبری کم رازونا کم ارادی چ پرتی دی تپی عمل وکڑے شکو دکڑے شی لیکن تا کلک اراده کړی دا دوکه کوم تا کلک اراده کړی دا وعده کوم خدا به پوره کوم نه دا امانت ما ته حواله دی که نه نکاح کیږي نو نکاح کې دی مهر مقررې لیکن ورکوم به نه دا مختلفې خبرې چې په زړه کې کم دن نه څه پراتې دي او ته په ظاهره د هغې خلاف وی نو دا قول سدید نه دی دا صحیح خبره نه ده نو که د زمونږ د زړه او زمونږ د خولې او زمونږ د ژبې خبره یوه شوه دقه ده ایمان اصل مظهر دی تاسو صحیح خبره وکئ نو صحیح خبرې دپاره دام لازمه ده دروغ به نه وی دروغجن د الله د طرف نه لعنتی شي او چې کوم څوک لعنتی شو د د اعمال قبلېدل بند شي بره د دروازه کلوز شي بند شي د
د دې هیڅ عمل نه قبليږي ځکه دا لعنتی شو دي ته مونږ وایي بلیک لیسټډ دی دی نو تاسو وایئ چې معاشره ټوله دروغجنه شي وړوکی هم دروغ وایي او لوی هم دروغ وایي پلار هم دروغ وایي بچی هم دروغ وایي او دکاندار هم دروغ وایي او ګاهک هم دروغ وایي او وړوکی په چابړي کې چې یو شپږاته کیلو ټماټر یې خودي او خرڅی یې هغه هم دروغجن دی او غټ د کروڑونو کاروباري هم دروغجن دی نو دا خو د الله اعلان دی چې په دې کې څوک دویمه خبره نه شي راوستی چې لعنت الله علی الکاذبین په دروغجنو د الله لعنت دی دروغجن لعنتیان دي ځکه د دیونه ایمان رخصت شي دروغ او ایمان په یو زړه کې دننه نشي جمع کېدی د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه تپوسونه وشو یا رسول الله مؤمن غل کېدی شي چې غلا وکړي فرمایي او کېدی شي کله دا کار دې وشي ځکه خو د غل دپاره حد مقرر شوی دی سزا چې مقرریږي په قانون کې چې کوم جرمونو دپاره سزا مقرریږي مطلب دا چې د دې جرمونو امکان شته چې وشي په دې وجه نه سزا مقرر شي نو غلا دپاره هم چانس شته چې کېدی شي مؤمن غلا وکړي مؤمن زناکار کېدی شي فرمایل او کېدی شي کله چې دا کار وشي ځکه خو کړي سزا او سخت سزا مقرر شوې ده ځکه زنا حرامه ده لیکن د بندگانو نه چونکې توقع شته چې دی په دې مصیبت کې ځان ورواچي نو بیا وله سزا ده عبرتناکه سزا ده همدسې تپوسونه کول څو تپوسونه وکړه بیا وی یا رسول الله صلی الله علیه وسلم مؤمن دروغجن کېدی شي دروغجن وفرمایل نه مؤمن دروغجن نه شي کېدی مؤمن به همیشه رښتیا وایي دروغ د مؤمن نه ځکه انما یبتر الکذب الذین لا یؤمنون باقی د آیت کریمه ولوستو نبی کریم صلی الله علیه وسلم دروغ هغه څوک جوړوي او هغه څوک وایي چې ایمان نه لري نو مؤمن چې په زړه کې دننه ایمان پروت دی او دی دروغجن شي دا نه شي کېدی او دروغ ځکه دی نه وایي د مؤمن ژوند او د مؤمن شخصیت د دینه ولې الله پاک ساتلی دی دا په یو بلند معیار باندې قایم دی بلند اخلاقی معیار هغه معیار کوم معیار چې الله د خپل پیغمبر بیان کړی دی و انک لعلی خلق عظیم بېشکه ته د اخلاقو په یو اوچت او بلند معیار باندې قایم یې هغه بلند معیار زما استاد پر نمونه ده نو کوم ځای کې چې دغه بلند معیار موجود وي نو د بلند معیار سره دا خسیس او ذلیل کارونه دا خوند نه کوي بیا کوم سړی چې د کروڑونو د اربونو کاروبار کوي او د هغې مالک دی او هغه په یو ځای کې د لسو روپو په غلا کې ونیوی شي نو خلک ورته دا وایي که نه چې دا لس روپۍ په خپل ځای دا ستار څه لیکن ستا د شان سره دا نه ښایي تاسو خیال کړئ نه ډېر لوی فرق دی که نه دا ستا شان نه دی نو د مؤمن شان نه دی چې دی به دروغجن دی دروغ ویل په هر مسله کې چې هر څومره تاوان کېږي هر څومره نقصان کېږي لیکن دا د مؤمن شان نه دی چې دی به دروغ وایي د دې وجه نه د مؤمن دپاره چې دی په دنیا کې ژوند تېروي قرآن کریم یو معیار ښودی دی دا ډېر اوچت معیار دی د مؤمن شان قرآن کریم بیان کړی دی سوره المؤمنون چې کوم ړومبني آیتونه دي
يولس آياتونو كده مؤمن شان بيان شويدي المؤمنان بارك فرمي قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون أغا مؤمنان كامياب دي بلكي الله دا مؤمنانو دا كاميابي إعلانو كو دو توك إعلان يقينا مؤمنان كامياب شويدي قد أفلح دا صيغة عربي جبي دلتا الله دا كاميابي دو إعلان كي كامياب دي ولي دا إعلان پا مكة مكرمة كي شويو پا أغا وقكي چه نبي كريم صلى الله عليه وسلم دا خبل دعوت آغاز کرده ده او سلک خلق ایمان را وړه ده دا خلق چې کوم ایمان را وړه او چا چې ایمان نو را وړه دا دوان واضح هو دا کردار مخې ته د خلقو یو طرف ته انتهائی پاکیزه کردار انتهائی پاکیزه انسانان د صحابه کرام چې کوم سابقون الاولون هغه موجود په دې وخت کې یو کس کاریده څنګه کاریده څنګه چې په تک تور تیار کې در رڼا یو لوړه مینار ښکاري د لرې نه دا یو صحابي په دې معاشره کې دغه شان ځلېده پاکیزه اخلاق پاکیزه کردار یو پاک صاحب جون د صحابه کرام دا مخامخ او بل طرف ته د مشرکین مکه هغه ګندګۍ هغه ظلمونه هغه فسادونه هغه بد اخلاقۍ دا یو طرف بل طرف ته وي او الله تبارك وتعالى اعلانك قد افلح المؤمنون يقينا مؤمنان كامياب دي مؤمنان كامياب دي اغا وخكي تاسو چه سمرا ده تفسير ده متعالي شوقيان يو تفسيرون گوري پا يو تفسير كي بمچرت پیدا نكي چه مشترکين فورا اعتراض کري چه نا نا چاوه چه کامياب دي کامياب مونگو يو دا چانه شو کوله داغي وجه سوا د مؤمنانو د صحابه کرامو کردار دومره صاف او دومره شفاف او دومره ښکارو او دومره واضح چا ګوت نه شو چته ولې ام دغه کردار د نن مسلمان نم مطلوب دی چې خلک دا اعتبار وکي او دا اعتماد وکي دا مومن دے ایمان والا دے قرآن کریم کے بار بار سو زل دا جملہ را غلی دا چھ دا مومنان دعا ذکر کردے دا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمین اے زمونگا ربا مونگ دا ظالمان دا پار آزمائش و فتنہ مجھوڑا دا فتنی نا مطلب سا دے یو مطلب خدا هم دی چې الله کافران را باندې مغالب کوه د دیو د پاره به دا ازمایش شي چې دیو به ووایي که نه چې که دا مسلمانان مؤمنان په حقه وې مونږ به پې غالب کېدو بیا ازمایش به شو د دیو د پاره او مونږ له پخپله هم عذاب مرا کوه سزا مرا کوه او د دیو په لاسونو هم سزا مرا کوه دیو ته به یو دلیل میلاو شي چې مونږ په حقه یو ځکه مونږ ته دا غلبه میلاو شو مفسرین یو بل مطلب هم بیانوي او اصل مطلب هغه دی چې د مؤمنانو چې کوم بلند اخلاقي معیار دی د دینه مونږ هم راښکته کوه توفیق راکه چې هغه د خلوق عظیم په مرتبه باندې مونږ قایم شو زمونږ کردار دومره اوچت کرداري کوم چې د صحابه کرامو کردار الله ستایلی دی اغا عمل و اغا کردار و اغا اخلاق که مونگا داغی نرا لاندی شو کمزوری شو نتیجه بسته نتیجه نن راوتی ده کافران بووی غیر مسلم چه تا سراتا اغا خوبی و خواهی اغا خوبی پخ پلزان کی چه کم زمون نبهتر ده و مونگا تا دی ایمان دعوت تا سراکوی کم شی دی چې زمونږ نه ستاسو سره ښه دی نن خو مسلمان دی حتی ورسېد چغ وهي زمونږ کافران ښه دي شرم خبره ده ته دا خبره کوې چې زما نه کافر ښه دی یعنی کم از کم ته خو چې دا خبره په خوله راوړې تا له شرم پکار دی په دې ولې ښه شو ستا نه
دا خبر به کافران کی ترا ته وخایا یعنی د ذلت انتها ده چې کومه خبره دشمن کول هغه مونږ پخپله کوو دا به د هغوی خبره بیا چې تاسو مونږ ته د اسلام دعوت راکوئ نو په خپل ځان کې مونږ ته وخایئ زمونږ نه تاسو سره کوم شی ښه دی ستاسو دیانتداري ښه ده ستاسو امانتداري ښه ده ستاسو دروغ نه ویل ستاسو کردار بل اخلاق څه شی تاسو مونږ ته څه نمونه ښایئ صحابه کرام شان خداو کنه دا ویل شو زه مؤمن یم زه مسلمان یم زه مسلمان یم دا نمونه ته ښودلی شې نن د خپل کردار په رڼا کې نه شې ښودلی نو د دعا مطلب دا دی اے الله مونږ هغې ذلیل او کمزوري معیار ته مه راکوزوه چې زمونږ په باره کې خلک بیا دا ووایي چې ستاسو سره څه شی دی چې هغه زمونږ نه بهتر دی چې مونږ ایمان راوړو نه راوړو ایمان نو ازمایش او فتنه به جوړ شو د خلکو لپاره دا دی بلند اخلاق او کردار او دی کې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سدیدا قول سدید ټیک خبره حق خبره د عدل خبره د انصاف خبره دا د مؤمن شان دی مؤمن په داسې معیار قایمي په دکان کې خبره کوي څه شی خرڅوي دا یې قیمت دی دی چې وایي که نه دا یې قیمت دی او دا زما ګټه ده او دا ستا دپاره دی بل پکې خبره نشته مونږ ایک بات کی دکان جوړ کړی لیکن هم د سره پاره جوړ کړی چې بس په یو خبره ودرېږ وایي دا د څه دپاره چې خلک بیا ستا نه سودا کوي چې دی هلکه یوه خبره کوي او بس بیا بدلیږي را بدلیږي نه نیګوسیشن پکې نه کوي په سودا کې دا په دې وجه خبره نه ده چې په دې حکمت او په دې پالیسۍ به ماته د دنیا ترقی میلاو شي دیانتداري د دې دپاره نه ده د دنیا والو یو جمله مشهوره کړې ده هانیسټي از د بیسټ پالیسي د ټولو نه مکروه او غلطه جمله دا ده تاسو پرې غور کړی دی دیانتداري زموږ پالیسي نه ده دیانتداري زموږ ایمان دی دیانتداري زما طریقه داسې نه ده چل ول نه دی پالیسي خدا ده چې دا طریقه اختیار کړه چې خلک ټول تا ته راشي تا نه سودا وکړي تا باندې اعتبار وکړي پیسې دله ډېرې درکړي کاروبار کې تا سره انویسټمنټ وکړي ته دیانتداري اختیار کا زموږ لاین غلط شي کله په دې سوچ کوو دا دنیا ده دا ګټل دي په هره طریقه چې نو چې په دیانتدارۍ ګټلی کېږي نو په دیانتدارۍ به وګټو که نه د دې وجه نه اسلام ته د دعوت ورکولو دپاره دا نه ده چې ته ورته وایې چې راځه ستا دنیا به ښه شي دنیادار خلک به ټول ستا خوا ته راشي بیا به هغه نه وي بیا به څه کوې نو دا پالیسي نه وي دیانتداري زموږ ایمان دی زموږ دین دی لا دین لمن لا عهد له ولا ایمان لمن لا امانت له چا چې وعده پوره نه کړه د هغه دین نشته او چا چې امانتونو کې خیانت وکړو د ده ایمان نشته ایمان نشته نو که خبرم ټیک کړه کنه الله به څه وکړي تاسو خبره ټیک کوئ دروغ مه وایئ وعده خلافي دا ټول هله کېږي چې سړی په خبرو کې دروغ وایي دا یو دروغ پرېښوده نو خبره به ټوله برابر شي نو د دې په بدل کې ستاسو ژوند به برابر شي الله به څه وکړي بیا یغفر لکم ذنوبکم الله به تاسو ته ستاسو ګناهونه معاف کړي دا چې دام پرېښوده کنه دا نور واړه ستاسو څه شي دا ټول به درته وبخي نو چې دا ستاسو نه ګناهونه لرې کړل او جنت تم داخل کی تاسو ته به درجات در کی نو دا هغې دغه بدل قول سدید او بدل ده د دې دپاره د مؤمنانو شان دا دی خپلې خبرې ټیک او صحیح قول سدید د عدل او د انصاف بلکه قرآن کریم خو فرمای تاسو په عدل دسی قائم شئ چې په خپل عدل جوړ شئ انصاف تاسو چې خلک وګوري نو انصاف ورته رایاد شي تا باندې چرته د بې انصافۍ یقین څوک ونه کړي دی به ما سره زیاتې وکړي نقصان به راکړي د ټولو نه د خلکو دپاره د امن پیغام چې ورکوي نو مسلمان پکار ده چې ورکړي ما نه تا ته هېڅ خطره نشته زما د هر ضرر نه به ته پاکي مؤمن څوک دی
هغه مؤمن دی چې د هغه د ژبې او د هغه د لاس نه بل مؤمن په امن کې پاتې شي. المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. او مؤمن څوک دی په امن کې چې خلک د ده نه د خپل ځان او د خپل مال په باره کې بالکل په اعتماد کې او په امن کې. زمونږ ځان ته جان ته او زمونږ مال ته د مؤمن نه هیڅ خطره نشته. ګاونډي دی، دواړه مؤمنان دي. نو کافر هم چې در سره اوسیږي هغه ته دا یقیني دا مؤمن دی، دا به ماته نقصان نه رسوي، دی زما مال به نه باندې زیاتی به نه کوي، زما مال به نه پټوي، ما سره به هیڅ شي، ځکه دا مؤمن دی. دا د مؤمن شخصیت دی. الله تبارک وتعالی دی زمونږ د ټولو شخصیتونه د ایمان شخصیتونه جوړ کړي. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المؤمنين.